ځان ته ځان غېږ کړم او چاپېر له ځان لاسونه یمه ځان ته ځان غېږ کړم او چاپېر له ځان لاسونه یمه د شپې زما او د ستا دواړو کردارونه یمه د تلو منظر به دې تر کومه زما سترګو کې وي د تلو منظر به دې تر کومه زما سترګو کې وي لا به تر څو د مزه مزه اوازونه یمه او زه درنه پاتې هم یم در سره هم یمه زه درنه پاتې هم یم در سره هم یمه ستا په اخیستو قدمو پسې ګردونه یمه او زاهده ستا لرندانه نظره لره لره زاهده ستا لرندانه نظره لره لره د خپل خایست په جام کې پاتې سو ګوټونه یمه کتونکو لخپل ورور نصیر تراب له طرف په دلو سلامونه نن له موږ سره د موږ یو نوجوان شاعر ملګری زاهد امین زاهد صاحب سره د دوی په حجرې چې ناست یو د زاهد بای شکریا ادا کوو چې خپل ټیم یې موږ ته راکړلی له موږ کتونکو سره خپل غزل شریک غزل داسې وختناوي غوندې به وي ډېر وخت ما نوې شاعري نه ده کړې ارشاد غزل مطلع ده ارشاد نه دې رنګ لسڼو تللی نه په مخ غبار نه دې رنګ لسڼو تللی نه په مخ غبار مونږ په شان وخت در سره کله کړای کار او دوه سارون کې سترګې بتل نوي په دا ځای دوه سارون کې سترګې بتل نوي په دا ځای یوه سپینه کونتاره بتل نزي په دا لار ډېر او ولې یې په شپه کې غږ اوس نه راځي تر غوږ ولې یې په شپه کې غږ اوس نه راځي تر غوږ دلته په سینه کې مې یو څو ناقرار واه ډېر ښه دا بیا ووایه ډېر زبردست کور د ودان ولې یې په شپه کې غږ اوس نه راځي تر غوږ دلته په سینه کې مې یو څو ناقرار او یو ماښام د نوره وي ستا مهر تا سره یو ماښام د نوره وي ستا مهر تا سره یو ماښام د نوره وي مات شوی اعتبار واه ډېر زبردست نن مې اوښ کې توی کړې د یوه تږي ګل په مخ نن مې اوښ کې توی کړې د یوه تږي ګل په مخ نن مې نه دعا کړلې او نه مې کړې آزار واه دا بیا ووایه چې ډېر کور د ودان نن مې اوښ کې توی کړې د یوه تږي ګل په مخ نن مې نه دعا کړلې او نه مې کړې آزار او چا درنه چور کړای ستا د مست خندا جام چا درنه چور کړای ستا د مست خندا جام هی زمونږ د برخې شراب هی زمونږ وار واه کور دی وډا ډېر او دا زاهد دا تشه زولی تش لاس سړای دا زاهد دا تشه زولی تش لاس سړای ته وایې چې زار شي لتا سلواري خو زار واه کور دی وډا ډېر ښکلی ته وایې چې زار شي لتا سلواري دی زار کتونکو تاو د موږ ملګری زاهد امین زاهد صاحب